السلام علیکم ملګرو، یو ډیر غټ بریکینګ نیوز د بابر اعظم مینوالو د پر راغلی دی چې بابر اعظم ته یو ځل بیا د ټي 20 اور د ون ډے کپتانی پاکستان کرکټ بورډ ورکړي. زما په خیال باندې بابر اعظم ته کپتانی نه دی ورکول پکار، او بیا بابر اعظم ته کپتانی ولې ورکول پکار دی یا بابر اعظم ته کپتانی غشتل پکار دی کنه. په دې ویډیو کې په دې ټاپک باندې ډیټیل سره خبره کوو. خو بل طرف ته د سلمان علي هغه حواله سره دا خبر راغلی دی چې سلمان علي هغه په خپل دا فیصله کړی دا چې زه د ټي 20 فارمیټ نه سایډ لاین کېږم او زه د او ډي آی ورلد کپ 2027 لپاره تیاری شروع کوم. نو وداوت اني ډاوټ، بغیر د شک نه دا خبره خو کلیر ده چې سلمان علي هغه په ټي 20 ټیم کې ډوزه نه جوړیږي. خو بیا هم هغه پاکستان کرکټ بورډ د ټي 20 کپتان کړی وو، نو اوس هغه نه کپتانی هم اخیستل کیږي او هغه خپل هم د ټي 20 نه سایډ لاین کیږي. نو دا یو ښه خبره ده. یو کلاډي چې پته ولګي چې زه د دې فارمیټ قابل نه یم، نو چې بیا کله هغه خپل د هغې نه سایډ لاین کیږي، نو دا یو ښه خبر دی. او دا د هغه کلاډي ایمانداري هم ده چې هغه خپل پیشې سره بې ایماني نه کوي، هغه خپل سکل سره بې ایماني نه کوي. لکه ډېر داسې کلاډیان وي چې هغه د ټي 20 قابل نه وي، غواړي چې موږ په ټي 20 ټیم حصه یو. نو دا بیا نوجوان کلاډیانو سره یا ټیلنټډ کلاډیانو سره یا حقدارو سره مطلب ناانصافي کولی. خیر په سلمان علي هغه ډېر خبره نه کوو، راځو بابر اعظم طرف ته. پاکستان چې کومه نوې سلیکشن کمیټي ده، نو هغه په دې خبره باندې غور او فکر کوي چې موږ بابر اعظم ته د ټي 20 اور د ون ډے کپتانی ورکو. نو بابر اعظم ته د ټي 20 اور د ون ډے کپتانی ورکول دا وخت د پاکستان په ټیم کې کوم وګورو، نو داسې یو ډیزروینګ کلاډي نشته چې هغه کپتانی ورکړل شي. فخر زمان هغه هم پاکستان کرکټ بورډ سره لانجې مانجې شروع دي. شاهین افریدي دی، نو هغه هم کپتانی حواله سره هغه باندې تنقیدونه وغیرہ کیږي. بل داسې کلاډي نشته چې سړی وایي یا یاره دا کلاډي دی او د کپتانی قابل دی. نو بیا خبره زیزي او بابر اعظم ته ورځي. لکه د انډیا ټیم مثال لزدر کمنو ویرات کوهلی چې کله د انډیا ټیم کپتانی ملو شو، نو ایز ا کیپټن ویرات کوهلی فلاپ شو. ایز ا کیپټن دغه په کپتانی کې د انډیا ټیم میچونه ډیر کم وګټل. نو بیا هغه ټایم روهیت شرما انډیا سره په چوایس کې وو. نو روهیت شرما کیپټن کو د ویرات کوهلی د سر نه یو ډیر غټه ریسپانسیبিলিټي لاره، یو ډیر غټ هډ ټیلر شو، یو ډیر غټ لوډ ټیلر شو. نو ویرات کوهلی په خپل بیټینګ باندې فوکس وساتلو، ویرات کوهلی خپل بیټینګ باندې توجه وساتله. نو ویرات کوهلی په خپل بیټینګ کې غټ غټ ریکارډونه جوړ کړل. نو لابد مرغه د پاکستان کرکټ ټیم سره د ویرات کوهلی غونډه کې دا نشته نه چې هغه سره د لیډرشپ کوالټیز وي، هغه لا کپتانی ورکړل شي. او بابر اعظم ته وایي چې بس ته د کپتانی لالچ نه کلار شه، ته کپتانی پسې منډې ته ډې مو واخه، ته بیټسمین ته په خپل بیټینګ باندې فوکس وکړه او ته ریکارډونه جوړ کړه. نو دا څه خوشتره نه. او بل زموږ د ټیم کې لاړیان چې کوم دي ای کپتانی پسې هر څه کوي، مړه کپتانی پسې د یو بل ګریوان لملاسه چي، او دا ثابت شوي هم دي. شاهین افریدي ته ګوره بابر اعظم نه کپتانی واغشتل شو، شاهین افریدي ته ورکړل شو. شاهین افریدي هم خوشي خوشي ایکسپټ کا. بیا شاهین افریدي نه کپتانی واغشتل شو، بابر اعظم له دوباره ورکا، بابر اعظم خوشي خوشي ایکسپټ کا. چې د دوه ترمنځ پکې مطلب مخالفت هم راغو چې دواړه د یو بل خلاف شو، دواړه یو بل مطلب چې لکه کپتانی غشتلو باندې دواړه یو بل ناراضه هم شو، ملګرتیا کې هم لږ ډېر خلل راغو. خیر زما په خیال باندې بابر اعظم ته کپتانی نه دی ورکول پکار، خو چې کله د پاکستان ټیم کې بل داسې ډیزروینګ کلاډي نه وي، نو بیا به خامخا د پاکستان کرکټ بورډ سوچ چې کوم دی غیر بابر اعظم طرف ته ورځي او بابر اعظم ته به کپتانی ورکوي. خو که چېرې بابر اعظم نه پاکستان ټیم کې یو داسې بروسي والا کلاډي وي او هغه کپتانی ورکړې وه او بابر اعظم ته ویلو چې بس ته کپتانی نه کلار شه، نو که چېرې مونږ نور داسې وګورو د بابر اعظم په کپتانی کې پاکستان سره میګا ایونټ نه دی ګټلی، خو هغې کې یو سیمی فاینل حارث رؤف په وجه بایلو، یو سیمی فاینل مو د حسن علي په وجه بایلو چې په اهم موقع باندې د استرالیا بیټسمین کیچ ډراپ کو، هغې نه پس شاهین افریدي چکې وخوړې. مطلب چې کله هم د پاکستان میګا ایونټ کې بهر شوی دی، سیمی فاینل یا فاینل مو بایللی دی، نو هغه د بابر اعظم په وجه نه بلکې د بالرانو په وجه مو بایللی دی. خیر دا اپډیټ شو. اوس تاسو څه وایي؟ بابر اعظم د کپتانی ورکول پکار دی که نه؟ خپله قیمتي رایه موږ سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ.